ختم نبوات ختم نبوات ختم نبوات ختم نبوات ختم نبوات ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نببل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوات ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نببل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوات ختم نبوات یا خدای استا خدای بوی دین محمدی بوی مرگ و زندگی بوی دین محمدی بوی یا خدای استا خدای بوی دین محمدی بوی مرگ و زندگی بوی دین محمدی بوی دغا قدا لري هر څوک چې مسلمان دی نببل کتاب رازی راغلی چې قرآن دی بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دی بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دی ختم نبوات ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نببل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوات ختم نبوات او دغا دا اللہ نبی دا زما استا نبی دا مؤخری نبی نبارزی بیا نبی نو دغا دا اللہ نبی دا زما استا نبی دا مؤخری نبی نبارزی بیا نبی دغا دا مکی دا قریشی جنن پرمان دے نببل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے یا ختم نبوات ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نببل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوات ختم نبوات یا داد سلورم کتاب داد کل عالم کتاب شوف پیغمبر نزل داد ازل مرحم کتاب داد سلورم کتاب داد کل عالم کتاب شوف پیغمبر نزل داد ازل مرحم کتاب زاد گل نسیم گل کا جوان دے او کزان دے نببل کتاب رازی راغلے چی قرآن
ایمان دے بل نبی بنرازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بنرازی او دا زمون ایمان دے یا ختم نبوت ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبول کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بنرازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بنرازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بنرازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوات